سلام دوستانو، نن به پر څلورو فارمولو باندې کار وکړو چې هغه عبارت دي له سم ماکس پروډکټ او سمف څخه. نو تاسو مساوي اس یو ام چې بټن وهو او دغه ټول نرخ چې دی دا دلته د موس د لارې انتخابوو، د موس د لارې ټول انتخابوو او دغه څخه وروسته د شیفټ او قوس بند علامه وهو چې دا راته بند کړنی نور څه نه لري. په دې کې دا کله چې انټر کوو موږ ته د دې ټول جدول سم مجموعي نرخ راکوي، یعنې چې په دې ټولو کې د دې ټول مجموعه کېږي دغه اندازې ټول کې د کلم مجموعه پیدا کوم. دغه لپاره دلته راځم مساوي سم وهمه دغه څخه وروسته اف وهم، یعنې سم اف کچيري دغه فارموله چې راکړله چې بټن وهمه. اوس غواړم چې په دغه کلمانو کې کچيري مثلا په دغه کلمانو کې د مجموعه راته راکړي خانه کې د کما وهمه دغه څخه وروسته دغه سورس چې موږ انتخاب کړی دا انتخابوم، بیا کومه وهمه او اوس مجموعي نرخ مجموعه انتخابوم، یعنی هغه ځای چې تاسو دغه مجموعه را باسي، یعنی د کوم ځای څخه تاسو مجموعه را باسي دی دغه نرخ د کوم ځای څخه غواړي چې تاسو ټول نرخ پیدا کوئ دغه ځای به تاسو انتخاب کړئ. هغه څخه وروسته به قوس بند کړئ انټر وکړئ. اوس تاسو ګورئ چې 0 افغانۍ یعنی څه نه درشي، خو که چیرې تاسو په دغه لیست کې هغه جنس چې تاسو پیدا کوئ او دلته ورته ولیکئ تاسو ته به دغه جنس مجموعه پیدا کړي. راځم زه کلمې خودکار انټر کړم، نو دې ماته د کلمې خودکار مجموعه راکړي چې تاسو په دغه جدول کې مجموعي 2000 افغانۍ مثلا خودکار کلمان لري. یا مثلا زه غواړم چې دلته پښتو کتاب څومره ما خریداري کړي، نو دې ماته وایي چې ته پښتو کتاب همدغه 1500 افغانۍ لري، ځکه چې په دې جدول کې بل پښتو کتاب نشته. که زه چیرې دلته بیا هم پښتو کتاب د سپینې تختې ته پښتو کتاب ولیکم پښتو کتاب، نو دې ماته دغه اتومات هغه مجموعه راته تغییروي. پروډکټ فارموله یعنی تولید چې موږ څنګه کولی سو معلوم کو چې موږ څومره تولید. مخکې موږ د دې لپاره چې لومړی نرخ او تعداد معلوم کړو، یعنی موږ مجموعي 250 کلمه تعداد څومره روپۍ کېږي دا معلوم کړو. نو دغه لپاره موږ مخکې یو فارموله کار کړې وه چې هغه عبارت له سم څخه وه چې موږ سم قوس خلاص لومړنۍ د نرخ اندازه به مو ضرب کړله په دوهم تعداد کې، نو دې سره به موږ ته شي راکوله مجموعه به راکوله. نو اوس یو ځل بیا هم همدغسې د دې لپاره د پروډکټ فارموله کاروو، مساوي پروډکټ لیکو. پروډکټ کله چې تاسو پروډکټ فارموله ووینئ دغه څخه وروسته د ټیپ بټن ووایئ دلته به په قوس کې راسي، لومړنۍ خانه مو انتخاب کړئ، دغه څخه وروسته کامه ووایئ، دوهمه خانه انتخاب کړئ او خپل قوس مو بند کړئ انټر یې کړئ. نو دا هم هغه د تیر په شان دا فارموله د تولید لپاره استعمالیږي. کولی شئ چې تاسو ته په ټول جدول کې ستاسو د اجناسو مجموعي تولید تاسو ته وښیي چې تاسو د څو روپو تولید کړی دی. موږ ماکس فارموله څه رقم کاروو، د څه لپاره کارېږي. موږ په جدول کې وینو چې موږ سره په جدول کې د یو لړ اشخاصو نوم باندې او هغو ته د هغو د مضامینو نوم ډېر رسېدلي دي، د هغو ټوټل یا مجموعه هم درج شوې ده. نو غواړو چې د ماکس فارمولې څخه استفاده وکړو، نو دغه لپاره مساوي ماکس فارموله لیکو. ټیپ بټن وهو. اوس موږ ته وایي تاسو چې تاسو خپل مجموعه انتخاب کړئ، هغه نمبر مو انتخاب کړئ. نو دغه لپاره راځو موږ خپله دغه نمبر انتخابوو، لومړی قوس بندوو انټر کوو. نو دلته تاسو وینئ چې 266 لومړنی هضمي حد دی، یعنې په دې ټولو کې تر ټولو لوړه نمره چې ده هغه اکرام الله 266 نمره ولې ده. که چیرې موږ ته دغه نمرې ته تغییر ورکړو مثلا د 266 څخه لوړه، نو دلته به وو 400